ټولو سبجو پر ما د ماسوتن مسکری پنګل کې خبر ټول کوم ځکه چې دا خبر ولا نه راغتا خو ته کې مړ شوی دی نه دی نه خبر چې څه شوی دا بس دوه خبرې نه دي دا تسلی خبرې دي ما د ماسوتن موزو کو د لاسو نه واله تر دی ولا سو پر پدې کې مې الله نه ګناګاري خو که پدې کې دروغ وایم نو بیا مې دا قسم وي ما چې موزو کو نو ما به نو کله د کوسي ور به زما خزه تعالی کولو په دغه شپه چې مو کتل نو سمیا خو کور ولا مې دنو کوټه کې نو ما وی چر دي تبو سو وی چر پروزه او راش دا ور بنکا نو ما ته تعالی معلومه او ما ته را وغښ ته ما ور په خپل لاس تعالی کو ټیک شولا چې دا په کوم بچی باندې زما دا و شی ور حضرت بیا په دې قران لاس دم چې زما دا بچی مخ مخ په برانډ کې پروت او د په سر کې د وی چولیو په سپین رومال تعالی جوړ دستا او دې په برانډ کې لاس وو ټیک شولا شپه تیره شولا چې کله زره وته د من 15 منټه کم 15 یا 15 منټه 15 یا پوره 15 په دې باندې هم په دې کلام لاس دم چې په دې ټیمونه کې زما د کوسي ور کوله شوې دي زما د دې په خپل ځبان کې پروت ټیک شولا جی نو دا خبره ما د پوجي ما مزوي تدیر سندستی کړي وا چې بچي مې ما سره سیوال دي نه بل حل نشته دي هر چا چوکړه دا دې ما سره بل حل نشته دي خو ځیا په دې باندې تسلیو کې او ار کله چې نن کوم صدام کوم وصل کاله باد دیم کوم چې نه دې خبرو شوقیان یو نن کړی دي او نه داشي نه کو او دا ور پسې پکې د دکانونو راکاتی د زما د دې بچی ته پیدایش نه والے ک تر نن ساته پوري ما د په لاس کې دي دلی یو پوچنی یو په وړیا بوره درېګان بچی کو او یو ضرورت منشي نو بیا هم ګور زما په دې قسم باندې قسمی او چا فکری چا فکری نو پروردگار دې داسې وکړي لکه نه چې په دې میدان کې زو کړې دم او راغلي مو تاسو را سره وکړو.